دومره زدیم چې میګیره په ځوانۍ سپینه شوه، دومره عظیم یم چې په زار لکه ماشوم بخلا شم، او دومره بادر یم چې د سر قرباني نه شمارم، دومره یریږم چې مې جنگ ته هړو زړه نه کیږي، او دومره مضبوط یم لکه غر سیرې په شا تنبوم، دومره نازک یم لکه اوښکه د بڼو په سکو. ټولې دنیا سره به جنګ وکړم، خو د خپل رور په علاج نه پوهیږم، او د جانان غمه صرف دومره وایم، زه خو د نور په علاج نه پوهیږم، او دا سره جنډه خو بلی منم، خو د سر اور په علاج نه پوهیږم. لا حقیقت د اقامت او اذان نه پیژنې، په دغه پوه شه چې خپل دین او ایمان نه پیژنې، بل ها موده وشوه اختیار د خپل وطن نه لري، بل ها موده وشوه خپل ګټ او تاوان نه پیژنې. مونانه کې هلي او ډېر زیات احترامات، محبتونه او خصاتونه ومنه خبرونه دستا سو خپل غزل زار او زیم غازی نادان. قدرمنو د نننې خبرونه زمنګ یو داسي شخصیت سره ده چې داغه د کلامونو داغه د شعرونو گزار سوم رسپاتو کم دا ډېر زیات کمی ډېر معتبر شخصیت چې د فن والے سره د شعر والے سره داغه خدمات د پښتو ژبه د پاره ډېر زیات دي. په دې نننې خبرونه کې موږ سره د ګړنګي د سیمه خاغله نیازی صاحب، پلک نیاز نیازی صاحب ناشته گئی. نیازی صاحب تاسو ته په خپل خبرونه کې ډېر زیات ترکلی امید لرم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام خدای جان، تاسو خدمت خو د پښتو تاسو کوي، ځکه چې در در ور ور کلی په کلی کنه، او په دې غریبۍ کې تقه موټ ځکلې نیولې وي او خوښې نو وینو دې ثابته صبح کې ګرځي، الحمدلله په هر ځله کې ګرځي. ته فن لمن مې د ادب په صابون وینځله، د محبت مشک او انبر مې هم په اولګول، زما د عمر او د سپینو ډکو دغه حاصل، لا درمسال او جماعت نه پیژنم، خو دومره وشوه چې تا پیژنم، چې ته خالق یې ته رازق یې ربا، نو دومره وکړه چې ما مو پیژنه په هغه خلکو چې ما نه پیژنې. اے خدای نور په علاج نه پوهیږم، زه د خپل کور په علاج نه پوهیږم، ټولې دنیا سره به جنگ وکړم، خو د خپل رور په علاج نه پوهیږم، او د مغربي خیرات بے حصه کړم، قوم شور په علاج نه پوهیږم، او د جانان غمه صرف دومره وایم، زه خو د نور په علاج نه پوهیږم، کدی اختر له هم را نغلی آشنا، نو د پیغور په علاج نه پوهیږم، او دا سره جنډه خو بلی منم، خو د سر اور په علاج نه پوهیږم. ما به الزام په سر اخستی وی، خو نیازی د تور په علاج نه پوهیږم. یو سړی دی سو د شمار خبرې کوي، یو سړی دی خدا کار خبرې کوي، نن خاموش دی چې قاتل ته خبر نشي، بیا سبا له هر اخبار خبرې کوي، او چې پسنګ کې سپین سره جانان کینی، چې پسنګ کې سپین سره جانان کینی، د ګودر او د چنار خبرې کوي، او بل شی دی چې ملغلری دوړوي د خولې یارانو، ورته غوږ شئ زما یار خبرې گئی، او د حیا نه شي خاموش سترګې شونډې، د حیا نه شي خاموش سترګې شونډې، ته خو چپ یې ستا رخسار خبرې گئی. بعضې خلک د معیار خبر نه دي، خو بس مونږ ته د معیار خبرې گئی. چانه کم نه یم نیازی په یو خبره ورته غوږ یم چې هوښیار خبرې گئی. اصول مهی دی چې یاد ساتم، زه په زړه دشت آباد ساتم، او خلکو جنت او ماڼۍ جوړې کړلې، لا د پښتون کوسی برباد ساتم. اوس پته غزل ویم، هیڅ قدر د وایز د ممبر نشته، هیڅ قدر د وایز د ممبر نشته، په خبرو کې ځکه اثر نشته، او خپل تربور د پاره خې ډېرې ټوپکې، خپل تربور د پاره خې ډېرې ټوپکې، خو الوت له ملګرو وزر نشته. او بل شعر دی چې وایي، د غرض پلو ورګډ دی واګداران مې، د غرض پلو ورګډ دی واګداران مې، دا مې وورې چې زموږ څوک رهبر نشته،
او بل شعر دی چې دا د خېټې غم مې تانه ضروری دی، دا د خېټې غم مې تانه ضروری دی، نور مې هېڅ څه بوج والله چې په سر نشته، او په خوړ خو د پښتون د وینو شته دی، خو د ګلو په دې سیمه کې کر نشته. بل شعر دی چې وایي، د دې جنگ خشاک دا واړه پښتانه دي، د خلاصونې مې حس رو او ګودر نشته، د حالاتو پړکي داسې پړکولي، قفس پریکړه د مرغانو وزر نشته. او بل شعر دی چې وایي، زما یار زمانه لرې لرې ګرځي، په تعویز کې دی پیر جانه اثر نشته. او بل دی چې په دې ښار کې د هر چا په سر پټکي دي، د عاشق سړي په تن پورې سر نشته. دا مطلب علی بند خوشحال بابا شعر دی. او خالی دو زره الوتی په بارودو، خالی دو زره الوتی په بارودو، په اخبار کې نن د غم بل خبر نشته. او مطلب یې وایو چې یو پښتون دی وایه زار شه در زاریږي، یو پښتون دی وایه زار شه در زاریږي، په نیازي کې نور کمال او هنر نشته. لا حقیقت د اقامت او اذان نه پیژني، په دغه پوه شه چې خپل دین او ایمان نه پیژني، بل ها مدو شوه اختیار د خپل وطن نه لري، بل ها مدو شوه خپل ګټ او تاوان نه پیژني. اوس په دې غزل ویم چې داسې نوې غونډه شوې به فیل بدی دي، صابر سبي اتر و بل شپن وای پسې ملګری دي چې پچا پسې چې تلم هغه سړی مخې لراغې، ګمان مې هاړونه شي جوړ پیرې مخې لراغې، فریادو د زړګي خوسو خوږې خوږې ټپې وي، او د غره نه د ګودر په لار شپونکې مخې لراغې. بل شی دی چې نکاب یې په مخ د درز نه پس په لویه لاره، او د خپل څه خپل خپل ښکارېدلو که پردې مخې لراغې. بلا مو دا یو شو چې په دې سیمه سوکړه ده جوله بډه کوم کس پرلې مخې لراغې. دا اټل حقیقت دی چې دا نولس نه شل کېږي، ما ویل چې زه به یې شل کړم خو مرګې مخې لراغې. لیدلې خو مې نه یې و خاطره ستا له مخه، ښکلوم به یې په خوله که افریدې مخې لراغې. بل شی دی چې زما او د رقیب خو د پیړو نه دښمني ده، زما او د رقیب خو د پیړو نه دښمني ده، پرېږدمه یې والله که خو ژوندې مخې لراغې. او مطلب ده چې نیازي بدل ښکاري د وطن د پښتون تم نه، نیازي بدل ښکاري د وطن د پښتون تم نه، په سر به یې ګرځومه که سړی مخې لراغې. څنګه چې د ګل او د وږمو په خرشته وه، همداسې د پښتو او پښتنو په خرشته وه. او د دین یو منجورو سرې مچای پراولې، د دین یو منجورو سرې مچای پراولې، په زړه کې د بدو او د خو په خرشته وه. اوس داسې دو څلور متضاد شعرونه دي، مازې اکثر ویم چې دومره زدی یم چې می ګیره په ځوانۍ سپینه شوه، دومره عظیم یم چې په زار لکه ماشوم پخلا شم، او دومره بادر یم چې سر قرباني نه شمارم، دومره یریږم چې می جنگ ته هړو زړه نه کیږي، او دومره مضبوط یم لکه غر سیرے په شاتم بوم، دومره مضبوط یم لکه غر سیرے په شاتم بوم، دومره نازک یم لکه اوخ کا د بڼو په سکو، او دومره ساده یم چې باران پسې پټې ګرځوم، دومره ساده یم چې باران پسې پټې ګرځوم، دومره رنگین یم چې په للمه کې ګولونه کرم. او خیری راته یادېږي چې وي دومره وحشی یم چې د ژوند ضابطې نه پیژنم، دومره وحشی یم چې د ژوند ضابطې نه پیژنم، او دومره پابند یم لکه زاڼه په کتار کې. نیازی سے بلا کلامونه میرا سره وکاتا پاڑنی دی کتابونه دی کاپیانی دی، خو ستا سو اصلی کتاب په نظر نه راځي، سو وجه کیږي او شاعر سره خو اکثر دا بانای وای را وای چې کم دی وس می اوتنی کیږي، نو دلته خو زه ګورم چې ستا سو وس مو ته برابر دی، بیا هم کتاب نشته. بالکل مې وته وس الحمدلله شته، کتاب نه دی خډیرو مشتره،
خو دوه درې وجې ګوله یو خو ما نه پخوا یو کاپي ورکه شوی اوس مې بیا دومره لیکل کړي چې درې څلور کتاب دې راځي یا کوم معیاري وي خالي یو کتاب دې ښه غټ راشي آزاد نظمونه هر قسمه رشته ده ادب چې څه لیکل دي کاغذ داری دي کاغذ قلمونه دي کاغذ مضمونونه دي کاغذ افسانې دي هر څه دي کم از کم شعرونه خو راخره ښه ډېر دي خو اصلي خبره د معیار ده موږ وینو د ډېرو خو خو خلکو کتابونه والله خلک پکې څوک پیګوړی خرڅوي چا سره به د رازونو کې پراتې دي والله زه د خپلو بچو کې هم دا زور نه وینم چې زما کتاب پکې راوالي لږ پاک پیکي هغه ویل خپله خبره خو ډېره غټه خبره ده نو دغه سیز ته ګورم چې سیز قدر نه وي نو سړی دې ولې پیسې ضایع کړي که نه دومره زیات شو کتابونه او معیار راغورځېږي ورځ تر ورځ راغورځېږي نو د هغې د وجې نه بس خپل سیز هغسې معیاري لا نه ګڼم چې څوک ته وګوري څوک ته تا نه ما ته خپل ځان معلومه دی خو بهرحال کوشش کوم ستا غوندې کې ملګرو ډېر سو د بچو مې اصرار دی چې مرګ پکې سترې بوجي سنه سره خپل ژوند راټولول پکار راغونډ کړي مې دي کمپیوټر کې مې سیو کړي دي په خپل لاس مې کتابت کړي دي ځکه زه ټایپست هم یم اردو پښتو عربي انګلیش الحمدلله څلور وڼو ژبو باندې کتابت هم کولی شم لیکل پکې کولی شم راځم نو هغه مې خوندي کړي دي ان شاء الله یو څه به مرنه ځای کېږي نه او بد قدمه یار خبره ده بس ان شاء الله چې خدای پاک دې وکړي چې تاسو د ذهن او تر جوړ شي مونږ به امید کوو چې زر تر زر بس راغون کوي کلام ورور مې مهرباني زما د پاره په دیوال باندې مشال لګوي څومره خيار دی چې د خیال سره مې خیال لګوي او راته دا نه وي چې زمونږ بیرې مشو کوا چې دا نه وي چې زمونږ بیرې مشو کوا چې کله زنګي خام خار ابور ټال لګوي او د مینی دوه خبرې خولې نه راوستلې نشي څه ضرورت دی چې تصویر په دیوال لګوي چې زما نامه یې اخستله خو په داسې انداز چې نیازي وایي نو په خوله پورې رومال لګوي چې د باڼه له قبره بر ګوري دا مې په ژوبل زړه کې ور ګوري او مطلب ثانی ده باڼه دې نیغ لکه لښکر ګوري زما زړګي ته برابر ګوري زمونږ د کلی ښکلي زړونه وړي څه زورور دي زورور ګوري او د تنکې مینې دغه نښه ښکاري چې ورنه وځي نو اوتل ګوري او بل ځای دی چې سحر ماښام دی مخ ته ګورم اشنا د تناره پله نهر ګوري او زما په حال باندې غرض نه کوي نن راته بیا په زړه کافر ګوري او مطلب یې وایي چې نیازي به خامخا درګوري ښکلیا نیازي به خامخا درګوري ښکلی ښکلیا د مالک سترګو ته نوکر ګوري نیازي صاحب ډېره زیاته مهرباني کار څومره موږ ستاسو مننه وکړو دا به ډېره زیاته کمی چې په دې ګرمۍ کې په دې سختو حالاتو کې تاسو د خپل ژوند ډېرې قیمتي لمحې زمونږ په نوم کې زمونږ وخت هم د ځان سره قیمتي کړو نو ستاسو ډېره مهرباني الله دې خوشاله ساتي ګل غازی جان ستاسو مشکوري ما ځکه چې دا دویم دی کدرم ځل زړه سره دی تکلیف کوي او زه ډېر احسان مند ما زه ډېر مندو یم ځکه د وطن د علاقې په خپل علاقې خو دې وینم نو ځکه موږ خیر کلیواله بچي می خو وینم دې په ثابت څو ساعت کې غازی کله ډیر کې روانه کله په سوات کې روانه کله په مرغزار کې روانه کله په دواوه کې روانه کله شنغر کې روانه کله په جمرود کې او فریدو سره ګرځي کله ورغزو سره ګرځي کله کوهاټ کې خټکو سره ګرځي کارکتا نو ما ډیر وخت شو کله مومندو کې یو بل مومن غونډه کې او جلبل غونډه کې سړی سره ګرځي نو ستاسو خدمت ته ما سلام دی زه ته سلوټ کوم چې په دې نوکری شاګری نشته لري سره غړي خواري مزوري کې حق حلاله الله دې وستر کی الله دې ساتر کی الله دې حلال روزگار ثواب وکا او الله دې زموږ دې پښتو د پاره زموږ د زړه لپاره ژوند دې بریالي ساته ډیر مننه قدرمنو پلک نیاز نیازی سے سره تاسو واورېدو د دې کلامونه د دې شعرونه او د دې د زمنګ د پاره ډیر ښه احساسات د دې خبرې دا ثبوت ته چې مونږه پخپل لار باندې سم روان نو موږ سره نیازی صاحب پخپل دعاګانو کې اچاتې